ما و مهمانان استادای پوهنتون که سرمایه های معنوی جامعه ما هستند، مربوط هر ولایتی که هست سرمایه ملی هست، سرمایه معنوی هستند. سپینگیری افغانان ټول راغلاس در توای وګړي د جوزجان ټول راغلاس در توای همیش دی خدای همداسې راولا زمون تر چمان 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 خوږمن زړه د درمان ټول راغلاس درته وایم سپین ګیري ځوانان ټول راغلاس درته وایم وګړي د جوزجان ټول راغلاس درته وایم وګړي د جوزجان ټول راغلاس درته وایم تراشي هر زمان ټول راغلاس درته وایم سپین ګیري ځوانان ټول راغلاس درته وایم ازمون صاحب الله نه دې همې سروړی غواړو ازمون صاحب الله نه دې همې سروړی غواړو کامیاب شي په جهان ټول راغلاس درته وایم سپین ګیري ځوانان ټول راغلاس درته وایم سپین ګیري ځوانان ټول راغلاس درته وایم وګړي د جوزجان ټول راغلاس درته وایم سپین ګیري ځوانان ټول راغلاس درته وایم سپین ګیري ځوانان ټول راغلاس درته وایم استادان نهایت بزرگوار که از پوهنتون‌های مختلف امروز به خانه شما مسئولین عزیز تشریف آوردند. نخست می‌خواهیم به نمایندگی از هیئت رهبری پوهنتون جوزجان هم از استادان، کارمندان و شما مسئولین عزیز تشریف آوری مهمانان نهایت گرانقدر نخست در ولایت جوزجان و ثانیاً در پوهنتون زیبای جوزجان که امروز ما شاهدش هستیم خوش آمدید و خیر مقدم عرض می‌کنم. و امروز از گوشه و کنار افغانستان از پوهنتون‌های مختلف افغانستان و تحت رهبری جناب پوهان صاحب خواستن که از پوهنتون‌های شمال دیدن بکنن. اول مخصوص همه سلامای گرم رئیس جمهوری اسلامی افغانستان بر شما میرسانیم و رئیس جمهوری ما که است شخص اکادمیک و استاد بزرگ است. دیگه او با ارزش‌های فرهنگی و ارزش‌های پوهنتون و علمی را میفهمه. ما کارو چې زیاتره مترونه زموږ له منځه لاړل، زیاتره ضربالمثلونه هم زموږ له منځه تللي، دغه کیسې او افسانې چې ورپورې تړلې دي دا هم له منځه تللي او دا هم له منځه ځي. نو مونوګرافونه، تیزسونه او که کورنۍ وظیفه لیکئ په همدې ولیکئ چې څنګه خپل فولکلوري ارزښتونه راټول خپل فولکلوري مواد راټول کړئ، اساطیري کیسې راټولې کړئ. په اساطیري کیسو کې په دې فولکلور کې تاسې عام ژبه لولئ، ژبپوهنه به پکې ولولئ، ځکه ژبپوهنه کوم ځای نه زده کوئ او تاسې به په دې کې وګړپوهنه یا انسان پېژندنه یا د خلکو پېژندنه دا په دې کې لولئ. تاسې په یوه لنډۍ کې عام ژبه لولئ،
هم خلق ولري خلق پیژنئ چې دا خلق په کوم ذوق باندې اخته دي څه لولي څه غواړي څه کوي